اصل دا دی چې ودونه به ډېر کې که عدل نشي کولی یو وکړه. موږ خبره ورته کړې ده، موږ څه وایو؟ اصل دا دی چې یو وکړه، او که طاقت یي نو دوه درې څلور وکړه. نه، الله وایي دوه وکړه، درې وکړه، څلور وکړه. که طاقت یې د عدل نه یي نو بیا یو وکړه. خیال هم دی ده که نه؟ نو شروع به د څه نه کې؟ د دوه درې څلورو نه. دا شروع د یو نه نه چې د یو نه شروع وکړه، که طاقت یې و دویمه وکړه. نه، الله وایي دویمه وکړه، درېیمه وکړه، څلورمه وکړه. ها، عدل نشي کولی یو وکړه. نو بعض دا وایي چې په دې باندې ښځې خفه کېږي، او دا مسله د ښځو نه ده خوښه، دا د دنیا د یوې ښځې هم نه ده خوښه، دا د ښځو طبیعت دی. خو د هغې د لاسه ته د الله یو حکم، یو شرعي مسله، هغه ته بېکاره کولی نه شي چې دا پرېږده په دې به څوک عمل نه کوي. نه، کومه مسله چې الله بیان کړې ده هغه یې بیان کړې ده، او هغه هسې نه ده بیان کړې، هغې کې حکمتونه دي. حکمت پکې دا دی چې ښځې ډېرې دي د سړو نه. وګوره نظر وچورله، هر کور کې به تا ته څو ښځې چې د هغه میلاویږي، او سړی به چې یو سړی به یا به یو څو سړي په هغه کور کې، که نه؟ نو ښځې ډېرې دي. نو که چېرته سړی دویم درېیم او څلورم واده کوي، نو دا ښځې به هسې په کورونو کې نه وي ناستې. بل دا چې سړي ډېر مري په کارونو کې، په مزدورو کې، په جهادونو کې، په هجرتونو کې، سړي بهر او ښځې چېرته یعنې په دې دې خفه کېږي. نو خو زما خپل ځای چې ډېر په مشکله چې ته په غوږ راشي چې یاره ښځه مړه ده او سړي مري ډېر، نو د ښځو عمرونه هم اوږدوي، او بل په کورونو کې ناستي څه مسله ورته نه وي، سړی چې د ډېرو مسلو ته مخامخ. بل دا چې د سړي شهوت هغه د ښځې د شهوت نه ډېري، او دا د عوامو خپلې خبرې دي چې یاره د ښځې شهوت د سړي دی نه ډېرې، او داسې او دا د عوامو مسلې دي. صحیح مسله دا ده چې د سړو شهوت هغه د ښځو دی نه ډېري، او که چېرته د ښځو شهوت ډېري او د سړو لګي، نو بیا څنګه الله وایي یو سړي ته چې ته څلور ښځې وکړه، او د هغه یوې شهوت د هغه نه ډېر دی، نو بیا خو د څلورو او د هغه نه ښه زیات شو، نو دی به څنګه حق ادا کوي؟ نو د سړي شهوت د ښځو دی نه ډېري. بل دا چې ښځه باندې د حیض بیماري راځي، څلوېښتي پې راځي، پلار کره لاړه شي، بیماره شي، په سفر باندې یو ډېرې مسلې راځي، او د خاوند ضرورت دي، نو ځکه شریعت دا ګنجایش ورکړی، او د الله په هر حکم کې خیري او حکمتونه یي. خو ګوره دا ورسره په کولاو غوږونو واورئ، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحده. که عدل نشئ کولی نو بیا په یوه باندې ګزاره کوئ.